دی کې ما شپږ سوه شپېته ونې نیالي کړي دي، خو دغه شپږ سوه شپېته ونې چې کمې وي دي دې کې د اتلس دانې وچې شوي دي. د دې باغ ما سره وشو شپږ کاله، اووم کال روان دی. دوه کاله مې ته باغ بار خرڅ کړی دی چې سږنی کال مې درې کمه اتیا زره روپۍ ورکړی دی، او مخکې کالو کې مې پنځه زره کلدارې ورکړی چې اول ګلو دغه باغ نه ما سږ کال یې دا درې کمه اتیا زره روپۍ کړي دي. راتلونکي کال ته د یو لکو شلو یا یو نیم لک پته نه یم، په خاطر د دې چې دغه زموږ د کور کلي د بچو د سکول روپۍ پوره کړي، د مکتب روپۍ پکې په وباسي، د پانتون روپۍ وباسي چې بچي یو اندازې ته ورسوو، او دا د خدمت جوګه کړو مونږ ځان. په دې کې مونږ کال کې پنځه دفعې دوا پاشي کوو، د هغې نه علاوه د امراضو په خاطر یا د داسې حشرات یا څه یا څه نه اوس فعلاً دپاره زما بیتي لاس کې ده وراره. خو مونږ دې کې درې قسمه شاخبوري لرو چې دا مونږ کوو. مخکې چې غنم کول وراره د دغه دوو پټو یو نیم جریب ته بابو رسیږي، د یو نه ډېره ده یو نیم ناکامه ده. نو دغه باغ زما هغه وخت کې شل زره روپۍ کولې د غنمو، اوس چې مې باغ کړې دوه کمه ده درې کمه تیاي وکړې. اسلام دا کوکنار منې کړي دي، تاریخ یې منې کړي دي، او زه چې کومه نو خو مسلمان به نه یم. نو ښه خبره مونږ دپاره دا ده وراره چې ګوپي وکرو، مونږ سبزي وکرو، باغداري جوړه کړو، بل څه جوړه کړو، تر څو چې زمونږ د ژوند مشکلات په حل شي.